بسم اللہ الرحمن الرحیم ډیر عزت مندو قدر منو دا وخت د پولیو حوالی سره زه یو پیغام ریکارډ کول غواړم دا یو څو خبرې تاسو سره شریکوم حکومت پاکستان هم د پولیو د مخنیوي لپاره تاسو ته پته خپل حالي ځلې کوي او په میاشت کې تاسو ته پته چې کړی د هغې یو مهمې نو د هغې پولیو ورکر راشي قدر منو او ستاسو ګوریلا ستاسو شهزاده له ستاسو هغه جهان له هغه د پولیو هغه ساس کې ورکوي عزت مندو علما کرام او ډاکټران دا د پولیو چې ویکسین دی دا یې محفوظ ګرځونی دي نہ دی اسے سائڈ افیکٹ نشتہ سنگھ چما ارزوم کو تاسو پکور کے دا پیزو کا لو معشوم بھی مقدر منو کل سے پولیو ورکر راشی سے دا معشوم لا تاسو دا احساس کی ضرور ورکے اور دا احساس کی تاسو بار بار ورکے عزت مندو پولیو دا سے مہلک بیماری دا چدا لا علاج دا ستاسو بچی ستاسو گلالی ستاسو زمن ہر سدے نہ معشوم کو خدے دین کی پلا غرض کی یوز مبتلا شو بے علاج نشتہ دا پیزو کا لو معشوم دا دینا ڈیر زیاد متاثری گی زکبہ تاسو بار بار دا پولیو دا ساس کی خپل بچی لور کوي قدر منو په پاکستان کې په 2024 کې اوسه پوری اولس کې سونه چې دین دا رپورٹ کړو چې په دې کې دولس په بلوچستان کې او په پنجاب کې درې پسند کې قدر منو دا بیماری یا دا وایرس منګو ته په آسان ټکی وي دا خوریږي او دا ګټل دا سخو بچی دي دا د یو ځای نه بل ځای ته په آسانۍ سره وړي او دا مهلک مرض د ځان سره خوري قدر منو په پاکستان کې چې کوم ماحولیتي سامپلز دي هغه غستلی شي او پای کې 266 ټیسټونو کې د دې خبرې تصدیق شوې چې په دې کې دا وایرس شته اگر موږ خپل بچي به موږ محفوظ ساتو تاسو سي تصور کې لاړ شئ چې تاسو د کور ټول واړه سمې او یو ماشوم پکې کوډي په خپل باندې نو هغه یو ماشوم سره پیسې سره کم درې کې وته لکه هم دا یو ماشوم چې څومره راځي نو دا په ذات کې مختلفه کمې هغه راځي ته دین علاوه هغه په ماشه هم بوج دی په خپل ځان هم بوج دی بیا هغه په کم کور کې چې هغه دی هغه ته څومره تکالیف دي تاسو ګورئ په دې پاکستان کې روغ خلکو ته څومره تکلیف دي که یو سړی په خپل باندې یو ماشوم په خپل باندې ګوډ نو هغه ته په خپل ژوند تېرو کې څومره مشکلات دي د خپل کور نه بهر بیا سکول شو کالج شو دا چې کوم دغه د هلو ځلو کومې منډې او کم نور ژوند دی اب هغه څنګه تېر د دې نه مخکې چې خدای دې نه کړي دا وایرس دا بیماری دا رز تاسو په بچ باندې حمله وکړي د پولیو دا خطرې دا ضرور خپلو بچو ته ورکوي ځکه چې ستاسو بچي ستاسو زمون لپاره هر سهار سه دی او بار بار ورکوي چې تاسو مخنیوي غواړي د پولیو د دغه رنځ نه بد نصیبې نه پاکستان داسې یوازینی ملک چې اوس هم دلته کې د پولیو دا وایرس شته حکومت او بیا ریاست پاکستان دا تشهیري پروګرام چلی مهم چلی بار بار چې د پولیو دا ورکر ستاسو تمبیل راځي یو ټیم راځي نو قدر منو د هغې کوشش صرف او صرف دا دی چې ستاسو شهزاده دی د داسې رنځ نه محفوظ پاتې شي کم بچی چې قدر منو د پولیو وایرس ښکار شي ناغه ماشوم جون تاسو ګوره ناغه شازلمی جون تاسو کته شه پدې باندې بلا پروګرامونه شوې دي پدې باندې تشهیر ډرامې جوړې شوې دي د پولیو دغه ساس کې ډېر زوې دي د پولیو دغه وایرس ډېر زیات مهلک دی ډېر خطرناک دی د پینزو کال پورې به بار بار دغه د پولیو د ساس کې تاسو خپل بچی له ورکوي د دې څه قسمه نقصان نشته عزتمنو ټوله دنیا د دې غم اوسګار ده خو اوس هم د پولیو دغه بلا په پاکستان کې موجوده ده د دې بلا نه د خلاصېدو لپاره دا تشهیری مهم د حکومت دا وسایل دا منډې ترډې دا د پولیو ټیمونه چې ستاسو تمبوله بار بار راځي دا هم دغه یو هڅه ده دغه کوشش دی چې ستاسو بچی دی په صحت کې روغ پاتې شي دا معاشره چې ته پکې روغ وې خپل منزل ته رسېدل څونه ګران دي بیا هغه بچی چې د پولیو وایرس یې وي نه به خپل منزل ته څنګه رسي دا فیصله به تاسو اومنن کوئ اومنن به کوئ ځکه چې که تاسو دا وې چې زمونږ بچی دی الوتو کې هغه د یو نارمل ژوند تیر کړي ا دې ننور بچو پشان منډې ترډې وي او د جن خواګرې تر لاسه کی نو فیصله سبانا هم ننو کې پولیو قطرې ستاسو زمون ته بچي ضرورت دی.